ازادي راډیو د 1393 هجری شمسی کال غوره شخصیت جواس خان په داسې حال کې په ډالیو وستایل شو چې د هغه ملګرو او د افغان حکومت لوړ پوړي چارواکو یې د منځنې په غونډه کې ګډون کړی و. د ازادي راډیو رئیس هاشم مومند د پنجشنبې په ماښام په دې اړه جوړه شوې غونډه کې وویل چې جواس خان د دې لپاره د ازادي راډیو د کال غوره شخصیت نومول شوی چې هغه په ولسواکۍ د باور لپاره بې مثاله قرباني ورکړې ده. جواس خان داسې یو شخصیت دی چې د تیرو انتخاباتو په جریان کې د دیموکراسۍ د فرهنګ د خپرولو په لاره کې په یو بېساري اقدام لاس پورې کړ. د ده دغه لوړ دیموکراتیک او ملي شعور په هیواد کې د دیموکراسۍ د ارزښتونو د خوندي کولو لپاره د خلکو د سرښندنو یوه ډېره ښه بېلګه ده. جواس خان د 1393 هجری شمسی کال د جمهوري ریاست په انتخاباتو کې داسې مهال برخه اخستې وه چې د دریم ګلې په نوم وکلنه لورې وفات شوې وه، خو هغه په انتخاباتو کې د خلکو د ګډون په خاطر دا خبر پټ ساتلی و. هغه د کورنۍ غړو ته ویلي وو چې خپله هم د رایې ورکونو مرکزونو ته ولاړ شي او وروسته له دې چې انتخابات ختم شي د مړي د تدفین او تکفین مراسم به په ځای کړي. د جمهور رئیس د ویان مرستیال ظفر هاشمي د وطن دوستۍ په خاطر د ازادي راډیو لخوا د جواس خان معرفي کول ابتکار وګڼو او ویې ویل هغه خلکو لمنځه غوره انتخاب دی. ای ابتکار خودش تحقق میبخشه فرهنگ دموکراتیک را، ارزش های دموکراسی را که داره امروز در جهان رشد پیدا میکنه. ای خودش تقویت میبخشه او ارزش هایی را که ما و شما همزمان و همواره کوشش میکنیم تا او مردم از او از مزایای از او لذت ببره. ای ابتکار از جانب رادیو آزادی، ولی ای ابتکار رادیو آزادی واقعا ستودنی است و واقعا بین مردم افغانستان، قسمی که پیشتر اشاره کردم، فرهنگ شهروندی را رشد میده. چیزی است که به حیث یک نهاد رسانه‌ای، به حیث یک نهاد که حامی و پشتیبان دموکراسی و ارزش‌های دموکراتیک است، واقعا ستودنی می باشد. جواس خان له دې کار سره هغه مهال د ډیرو خلکو د جمهوري ریاست کاندیدانو په خوله شو. د جمهور رئیس د لومړي مرستیال جنرال عبدالرشید دوستم استازي سلطان فیضي په یاده غونډه کې وویل چې دوستم د جواس خان دا قرباني ستایي او د جواس خان په دغه هوډ کې د ژور بدلون هیلې ویني. چند دقیقه قبل که همراه جناب جنرال صاحب دوستم تماس داشتم، اونا سلام ها و تمنیات نیکشانه خدمت شما بزرگا و خصوصا جواس خان که خودشان یک شخص قهرمان دوست، قهرمان پرور هستند و همیشه ستایش میکنن، یادآوری کردن از امو خطوط مقدم جبهه سلام داشتن و تبریک میگفتن. د ولسی جرګې په استازي توپ ګلپاچا مجیدی وویل چې د کال شخصیت په شفافه ټاکنه ولسی جرګه خوښه ده او جواس خان د دې مقام او مبارکۍ مستحق دی. د څو ځله چې کال شخصیت اعلانیږي د ازادي راډیو لخوا مونږ ته ډېره مهمه ده چې څوک دی، ولې دوی انتخابیږي. زه فکر کوم دغه انتخاب ډیر مهم دی او زه ازادي راډیو ته د دې مبارکي وایم. ازادي راډیو جواس خان د روان کال په نوروز کې د 1393 کال غوره شخصیت اعلان کړی و. هغه مهال د ازادي راډیو دغه ټاکنه د خلکو له تود هرکلی سره مخ شوې وه. خپل جواس خان وایي دی د وطن غم ډیر دردولی او له هر څه وړاندې ورته د وطن لپاره ګام مهم دی. هغه په دغه غونډه کې وویل چې دی په خپل کار ویاړي، خو هغه وخت چې کلیوالې خبر شول ده ته په غوسه و چې ولې یې دومره غټ خبر تر ساعتونو پټ ساتلی و. خو دلته خو غمې دردې تیرې څې لسیزې ووالي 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 اخر په مینې خپه یو ژوند د څي وه طریقه خپ اندې څي ګیس خبرېږه بان خلوسته لاس مړه دي، لاس ویشتینې دي، امیر لري، اخیر لري، اخ ترېر لري، هماشومان لري، ویلې ته وشي مو چې څه دا رایې کې که چیرې کې طریقه جوړې ده خدای پاک دا مو ورایا یو مشر ته سبب شوه مو به د چا په ضد نه رایه چا ولیدو چې مقصد پلونکی خان ده یا محمود ده یا احمید ده. ازادي راډیو د څو کلونو رئیس هغه کس د کال غوره شخصیت اعلانوي چې د بشري حقونو د پیاوړتیا، د قانون حاکمیت، د ولسواکۍ ارزښتونو د ساتنې او د خلکو سره د ښېګڼې بېساری مثال ګرځېدی شي. له جواس خان وړاندې د بیات د خیریه بنسټ مشر احسان الله بیات، د ننګرهار پخوانی والي ګلاغا شیرزی، د بشري حقونو فعاله انار کلي هنریار، د ولسي جرګې غړی رمضان بشردوست، سندرغاړی فرهاد دریا، د بشري مرستو تنظیمونکي د غازی امان الله خان لور هندیا، د موسیقي د ملي انسټیټیوټ رئیس احمد ناصر سرمست، د ازادي راډیو د کال شخصیتونه ټاکل شوي دي.